أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين. داد مبين يعني حق كركون كي كتاب آياتنا دي. لعلك بافع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. اي محمد خايت پدي غم كي خبل زان بايلي چدغ خلق ايمان راولي. نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. كمونغ وغوالون الآسمان داسين خانا نازل ولي شوچه دو غاري ده غيب وران ده كتش. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. دوغو خلقو تا چه در رحمن خدا إلى لوري هر نوع نصيحت را زي دوی ورتخا مخاروي. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. اوس چې دوی د دروغو نسبت کړی دی ډېر ژر به دوی ته د هغه شي حقیقت له بېلابېلو لارو نه څرګند شي چې دوی په هغه پورې ملنډې وهي. اولم یرو الی الارض کم انبتنا فیها من کل زوج کریم. او آیا دوی کله ځمکې ته نه دي کتلي چې موږ څومره زیات هر ډول عمده نباتات پکې راټوکولي دي. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. بيقيني توغا بديك يا ونخانا دا أخول دون زياتر منونكي ندي. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. أو حقيقة دادا يشستع الرب زورا ورا هم داي أو درحمة خاوان دا هم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين. دويتا دهق وقت كسوا وروا چكل استا رب موسى تناري كده. قوم فرعون ألا يتقون. ظالم قوم تورشا ده فرعون قوم تا آيا هغوي نويريجي. قال رب إن أخاف أن يكذبون. موسى عرضو كرا ايزما ربا زوي ريغم چه غيبا ما دروغ جنو گرني. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون. زما سينتن يي وزما جبا نگرزي ته هارون تا هم رسالت وليگا. ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. أو پر ما باندي ده هغو پوران دي دي وجرم تور هم شتا زكا نزوي ريغم چه هغوي بما وجني. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. الله فرمائل هيتس کلن هغوي تاسي تكم زيان نشي رسولي تاسي دوار لارشي زمون نخاني ده سر واخلي من بل تاسي سر يو او هات ساوكو. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين. فرعون تورشي او هغتبو وياست من رب العالمين دي لفرر علي قلوي چه. أن أرسل معنا بني إسرائيل. تبني إسرائيل لمن سرت لوت بريق دي. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين. في
فرعون ویل آیا مونږ ته له ځان سره د اولاد په څیر نه وې پاللی؟ تا د خپل عمر ډیر کلونه له مونږ سره تیر کړل او له هغه وروسته دې وکړل څه چې دې وکړل. وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. تخوراك يا جناهي رونك سراي. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. موسى زواب وركر بهغو وقت كي ما هكار بنابو هيسر كريو. فررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. بیا زه ستاسې له ویرې نه وتښتېدم، له هغه وروسته زما رب ما ته حکم را کړ او زه په پیغمبرانو کې شامل کړم. تلک نعمت تمنها علی ام عبدت بنی اسرائیل. پاتې شوه ستا ښېګڼه چې تا له ما سره کړې ده، نو د هغې حقیقت دا دی چې تا بني اسرائیل خپل غلامان ګرځولي وو. قال فرعون وما رب العالمين. فرعون وویل او دا رب العالمین څه وي؟ قال رب السماوات والارض وما بينهما ان كنتم موقنين. موسا ځواب ورکړ د آسمانونو او ځمکې رب او د ټولو هغو شیانو رب چې د آسمان او ځمکې په منځ کې دي، که تاسې باور کوونکي یاست. قال لمن حوله الا تستمعون. فرعون خپلو خواو شا خلکو ته وویل اوری. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. موسی وویل ستاسې رب هم او ستاسې د هغو پلرونو نیکونو رب هم چې مخکې تیر شوي. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. فرعون حاضرینو ته وویل ستاسې پیغمبر سره چې تاسې ته رالیږل شوی دی بیخي لیونی ښکاري. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. موسی وویل د ختیځ او لویدیځ او هر څه چې د دې په منځ کې دي، د هغو ټولو رب که تاسې څه پوهه لرئ. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. فرعون وویل که تا له ما پرته کوم بل معبود ومانه، نو تا به هم په هغو خلکو کې شامل کړم چې په بندیخانو کې پراته ورستیږي. قال اولو جئتك بشيء مبين. موسی وویل که څه زه تا ته یو څرګند شی راوړم هم. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فرعون وویل ښه نو راوړه که ته ریښتونی یې. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. د هغه له خولې نه د دې خبرې له وتلو سره سم موسی خپله همسا وغورځوله او په ناڅاپي ډول هغه یو ښکاره ښامار و. وندع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. بیا هغه خپل لاس له تخرګ نه راوویست او هغه د ټولو کتونکو په وړاندې ځلیده. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. فرعون خپلو خواو شا سردارانو ته وویل دا سړی په یقیني ډول یو ماهر کوډګر دی. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. غواړي چې د خپلو کوډو په زور تاسې له هېواد نه وباسي، اوس ووایاست تاسې څه حکم کوئ؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. هغوی وویل دا یې او د ده ورور ایسار کړه او په ښارونو کې محصلان وګرځوه. يأتوك بكل سحار عليم. چې هر یو ماهر کوډګر درته راولي. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. لکه چې یوه ورځ په ټاکلي وخت کوډګران را غونډ کړای شول. وقيل للناس
هل أنتم مجتمعون؟ لو خلقت ويل شول تاسبا غندت ورشي علنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين خاي چه مند كود گرو پا دين شو كه غوي برلاسي شي لما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين كلا چه كود گر ميدان تر آغلل نه غوي فرعون تا اوويل مونتا خوب انعام وي كچير تا مون برايو گرتو قال نعم وإن لكم إذا لمن المقربين فرعون ويل هو أو تاسب بيا بهغو وقت كي بنجدي كسانو كي وشمير الشي قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون موسى ويل وغرزوي دسيش تاسي غرزون كيي ألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون غوسم دلاس خپل رسی او همساوی غورځولې وی ویل د فرعون په وخت به همدا مونږ بری موندون کیو فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون بیا موسا خپله همسا وغورځوله نو په ناڅافي ډول هغې د هغو د دروغو کارنامې خوړلې تېرولې فألقي السحرة ساجدين په دې سره ټول کوډګران سمدلاسه په سجده قالوا آمنا برب العالمين پرې وتل او غږ یې وکړ چې مونږ رب العالمین ومان رب موسى وهارون د موسا او هارون رب قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين فرعون ویل تاسې په موسا ایمان را وړ مخکې له دې نه چې ما تاسې ته اجازه درکړې وای هرومرو دا ستاسې مشر دی چې تاسې ته یې کوډې درښودلې دي ښه نو همدا اوس به وپوهېږئ زه به ستاسې لاسونه او پښې رد بدل غوڅې کړم او تاسې ټول به په تار وځړو قالوا لا غیر انا الى ربنا منقلبون هو ځواب ورکړ هیڅ پروا نشته موږ به د خپل رب حضور ته ورشو انا نطمع ان یغفر لنا ربنا خطایانا ان کنا اول المؤمنین او موږ هیله مند یو چې زموږ رب به زموږ ګناهونه وبخي ځکه چې موږ تر ټولو مخکې ایمان راوړی دی بعبادي إنكم متبعون من موسى وهي وليقل چرش بي محال زما بندگان دسر واخل ووزا تاسبا تعقيب كراشي فأرسل فرعون في المدائن حاشرين فدي سر فرعون دل اخكرو برابر اولو لفارا خارونو تماثلان وليقل او بدي ويناي وليقل چه هؤلاء لشرذمة قليلون دا يعني بني إسرائيل يوم تايت لكشان خلق دي وإنهم لنا لغائظون أو دوي من دير بغس كري أو من داسي ودليو چه وإنا لجميع حاذرون هر وقت بیدار یعنی تیار او آماده یو فأخرجناهم من جنات وعيون دیر اول من حقید حقول با غنو چینو کنوز و مقام کریم خزانو او ده حقول دیر و خو هستو گن زیو سخراوی استن كذلك وأورثناها بني
إسرائيل دا خوش والله غوسرة او بلی خواته من بنی اسرائیل ده دغو طول و شیان و وارسان و گرزول فأتبعوهم مشرقین نو دوی پل مرخاته که ده غوی پتات که بولو کشول فلما ترا الجمعان قال اصحاب موسی انا لمدرکون کلا چه دوارا دلی سر مخا مخ شوی نو دو موسا ملگرو چی غا کرا چه من خوونی ولشو موسا اوویل هیچ کلن لما سر زما رب دایا اغا با هرو مرو ما تا لار خوونو کری اوحینا الى موسا ان اضرب بعصاک البحر فانفلق فکان کل فرق کالطود العظیم من موسا تا ده وحی پوسیله حکمو کرچ اوه پخپل همسا سر سمندر پناسا پیدول سمندر وچاو ده او ده هغه هر توتا دیولوی غره پتیر شوا و ازلفنا فم الاخرین مال تا من بلا دلا هم نجدی را وستلا و انجینا موسا و من معه اجمعین موسیٰ او طول هغا کسان چل هغا سرو منگ ووش غور ثم اغرقنا الآخرین رلو نور مغرق کرل ان فی ذلك لآیتا وما كان اکثرهم مؤمنین دی پیخه که و نیخانه ده خلدو خلکون زیادتر منون کی ندی ربك لهو العزيز الرحيم هو حقيقة داده چستا رب زور ورهم ده او دير زياد مهربان هم واتل عليهم نبأ إبراهيم او دويتا ده إبراهيم كسوا ورواك قال لأبيه وقومه ما تعبدون کله چې هغه له خپل پلار او خپل قوم څخه پوښتنه کړې وه چې دا څه شیان دي چې تاسې یې عبادت کوئ قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاكفين هغو ځواب ورکړ یو څه بوتان دي چې موږ یې عبادت کوو او موږ د همدوی په خدمت بوخت یو قال هل يسمعونكم اذ تدعون هغه پوښتنه وکړه آیا دوی ستاسې اوري کله چې تاسې دوی ته بلنه ورکوئ ينفعونكم او يضرون یا دوی تاسې ته څه ګټه یا زیان رسوي قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون هغو ځواب ورکړ نه بلکې موږ خپل پلار نیکه د همدې کار په کولو میندلی دي قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون إبراهيم ويل كلا هم تاسي پغړي دل سترګو هغو شانو ته کتلی چې تاسي او ستاسي مخکنی او پلرونو نیکونو د هغو بندگی کړې ده أنتم وآباؤكم الأقدمون زما خدا ټول دکمنان دي فإنهم عدو لي إلا رب العالمين ليور رب يور رب العالمين نفرتا چهغز پیدا کرم الذي خلقني فهو يهدين بیا همغا راتا لارخوونه کوي والذي هو يطعمني ويسقين هغه ذات چې ما ته خوراک څښاک راکوي او کله چې ناروغېږم همغه مې روغوي هغه ذات چې مرګ به راکړي او بیا به مې دوهم ځل ژوندی کړي والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين
غزات چې له هغه څخه زه هیله لرم چې هغه د جزا په ورځ زما خطا معاف کړي. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين. له دې وروسته ابراهیم دعا وکړه، ای زما رب ما ته حکم را وښیه. واجعل لي لسان صدق في الاخرين. او مال صالحانو سره یو ځای کړه، او په وروسته نسلونو کې رښتیانه یې نومیالیتوب را په برخه کړه. واجعلني من ورثة جنة النعيم. او مال نعمتونو څخه د مال اعمال جنت له وارثانو څخه وګرځوه. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. او زما پلار ته بخنو وکړه چې بېشکه هغه له ګمراهانو څخه دی. ولا تخزني يوم يبعثون. او ما په هغه ورځ مه رسوا کوه چې کله ټول خلک ژوندي راپاڅول شي. يوم لا ينفع مال ولا بنون. کله چې نه مال څه ګټه ورسوي نه اولاد. إلا من أتى الله بقلب سليم. برات لدينا چطوك لروغ سبيتلي زرسر دا الله زورت ورخلايوي. وأزلفت الجنة للمتقين. بهذا ورز بجنت پر هزگارانو تنجده راوست الشياو. وبرزت الجحيم للغاوين. دوزخ به د ګمراه شوو خلکو لپاره پرانستل شي. وقیل لهم این ما کنتم تعبدون. او له هغو نه به پوښتنه وشي چې اوس چیرته دي هغه هستۍ چې تاسې له خدایه پرته د هغو عبادت کوو. من دون الله هل ینصرونکم او ینتصرون. آیا هغوی له تاسې سره څه مرسته کولی شي یا په خپله ځان ژغورلی شي؟ فکرکبوا فیها هم والغارون. بیا به هغه معبودان او دغه ګمراه وجنود ابلیس اجمعون. شوي کسان او د ابلیس لښکر ټول په هغه کې پړه مخې وغورځول شي. قالوا وهم فیها یختصمون. هلته به دوی ټول په خپلو منځو کې شخړه وکړي او دغه ګمراهان به خپلو معبودانو ته وایي چې تالله ان کنا لفی ضلال مبین. په خدای قسم مونږ خو په ښکاره ګمراهۍ کې اخته وو. اذ نسویکم برب العالمین. چې تاسې ته مو د رب العالمین سره برابره درجه درکوله. وما أضلنا إلا المجرمون. أو قمراه نكرو مغر مجرمانو. فما لنا من شافعين. ووس نزمون سوكس بارخ كون كيشتا. ولا صديق حميم. أو نزوك سميمي دوست. لو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. كاشكي منتهز البياد بيرتقرزي دوم وكيف العصراشين ومنبا مؤمنان شو. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. فباوري توغا بديك وسترني خاندا خلدوين زياتر خلق إيمان رورون كندي. إن ربك لهو العزيز الرحيم. او حقيقة دادا چستا رب زور ورهم داي او خرا مهربان هم. كذبت قوم نوح المرسلين. دا نوح قوم پیغمبران دروغ جنو گنل دا یاد. قال لهم اخوهم نوح الا تتقون. را کله چې د هغو ورور نوح هغو ته ویلي وو، آیا تاسې له خدای نه نه ویرېږي؟ انی لکم رسول امین.
ستاسي لپاره یو امانت گر پیغمبر يم فاتقوا الله واطيعون نو تاسي لالله نو ويريگي او زما اطاعت وکړي وما اسالكم عليه من اجر ان اجري الا على رب العالمين زه په دې کار باندې له تاسې نه د څه اجرت غوښتونکی نه یم زما اجر خو د مخلوقاتو د پالونکي په ذمه دی فاتقوا الله واطيعون نو تاسې له الله نه وویرېږئ او په زغرده زما اطاعت وکړئ قالوا انؤمن لك واتبعك الارذلون هغو ځواب ورکړ آیا موږ تا ومنو په داسې حال کې چې ستا پیروي ډېرو رذیلو خلکو غوره کړې ده قال وما علمي بما كانوا يعملون نوح وویل زه څه پوهېږم چې د هغو عمل څنګه دی ان حسابهم الا على ربي لو تشعرون د هغو حساب خو زما د رب ذمه دی کاش کې تاسو لیو څه شعور نه کار واخلي وما انا بطارد المؤمنين زما دا کار نه دی چې څوک ایمان راوړي زه هغوی وشړم ان انا الا نذير مبين زه خو فقط یو ښکاره څرګنده تنبیه کوونکی انسان یم قالوا لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين غول اي نوح كتال اسوان خيس نو پوشتل شو يعني سنگسارو كسانو كي بشامل شي قال رب ان قومي كذبون نوح دعا وكرا اي زما پروردگار زما قوم زدرو جنو گرنلم فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين اوس زما او د دوی تر منځه غوڅه فیصله وکړه او ما ته او زما ملګرو مؤمنانو ته نجات راکړه فانجیناه ومن معه فی الفلک المشحون په پای کې موږ هغه او د هغه ملګري په یوه ډکه شوې کښتۍ کې وژغورل ثم أغرقنا بعد الباقين أو لغي ورستم باقي نور خلق غرق كرل إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين فيقيني توقع بديك يا ونخان هذا وددو إزياتر مؤمنان نو وإن ربك لهو العزيز الرحيم او حقيقة دادا يشستا رب لاسا يهمد او خرا مهربان هم كذبت عاد المرسلين عاديانو پیغمبران دروغ جنو گنل اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون یاد کړه هغه وخت چې د هغو ورورو هود هغوی ته ویلي وو آیا تاسې نه ویرېږئ انی لکم رسول امین زه ستاسې لپاره یو امانتدار پیغمبر یم فاتقوا الله واطيعون نو تاسې له الله نه وویرېږئ او زما اطاعت وکړئ وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين زب دي كار باندي لتاسنا دي تس أجر غوختون كي نيم زما أجر خود رب العالمين بزما دي أتبنون بكل ريع آية تعبثون تاسی دا څکوی چې پر هر هسکا بابی زا یعنی د بل حوصیل مخی یو یادګاری ودانی جوړوي وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون او لوی لوی خکل مانی ودانوی چې ته به وای دلته ستاسی بدی هستوګ نه ده واذا بطشتم بطشتم جبارین او کله چې په چا باندې لاس پورته کوي د جبر او تیری په توګه یې پورته کوي فاتقوا الله واطيعون
نو تاسی لالله نویریگی او زما اطاعتو کری واتقوا الذی امدکم بما تعلمون لهغ الزات سخویریگی چه تاسی تا هغ تدر کریدی چه تاسی پری پوهیگی امدکم بانعام وبنین تاسی تای چاروی در وجنات وعیون کرل اولادونه در کرل باغونه در کرل و چینی در کری اینی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم زستاسی پا باب دیوی لوی و رزی لعذاب و ویریگم قالوا سواء علينا اوعظت ام لم تكن من الواعظين غوزباب ورکړه مونږ ته برابر ده که نصیحت وکړي او کله واعظانو څخه نه وي ان هذا الا خلق الاولين دا خبرې خو همدغسې له پخوانه شوي دي وما نحن بمعذبين او مونږ په عذاب اخته کیدونکي نه یو كذبوه فاهلكناهم ان في ذلك لآية وما كان اكثرهم مؤمنين په پای کې هغه دروغجن وګاڼه او مونږ هغوی هلاک کړل په باوري ډول په دې کې یوه نښانه ده خو له هغو نه زیاتره کسان منونکي نه دي ان ربك لهو العزيز الرحيم او حقیقت دا دی چې ستا رب برلاسی هم دی او خورا مهربان هم کذبت ثمود المرسلین سمودیانو پیغمبران دروغجن وګڼل اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون یاد کړه هغه وخت چې د هغو ورور صالح هغو ته وویل ایا تاسو له خدای څخه نه ویریږئ إني لكم رسول أمين زستاسي لپاره یو امانتگار پیغمبر فاتقوا الله وأطيعون نو تاسي الله نوویریږی یو زما اطاعت وکړی ما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين زه په دې کار باندې له تاسې نه د څه اجرت غوښتونکی نه یم زما اجر خو د رب العالمین په ذمه دی اتترکون فیما هاهنا آمنین ایا تاسې به د ټولو هغو شیانو په منځ کې چې دلته دي همداسې په ډاډیینې سره اوسېدو ته پرېښودل شئ فی جنات وعیون په دغو باغونو او چینو کې وزروع ونخل طلعها هضيم بدغو كختونه او دخورما باغونو كي چه وگي لبارا دك دي وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين تاسي غرون توغي پو ويار سره پكي وداني جوڑوي فاتقوا الله وأطيعون لا الله نوويريغي يا زما اطاعتو كري ولا تطيعوا امر المسرفين ده هو مسرف خلقو اطاعت مكوي الذين يفسدون في الارض ولا يصلحون چه پز مكه فساد خبروي او ته اصلاح نكوي قالوا إنما أنت من المسحرين غزوا وركرت ما هزي يوكود وهل إنساني ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين تزمون بتير يو إنسان نبرت نوتسيه راوڑا کم نخانه کریختو نئی قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم
صالح هو يلدا اوخدا يوورز ده غيد تخلو ده او يوورز تاسي طول ده ابو اخستلو ولا تمسوها بسوء فياخذكم عذاب يوم عظيم لغيس رهيت كلا غرز مكوي كننو دي بي لوي اورازي عذاب بمونيسي فعقروها فاصبحوا نادمين خو هغوی ده هغې سپینی ور پرې کړې یعنې ژوبله یې کړه او په پای کې له خپل دغه کار څخه پښیمانه شول فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين په دې توګه الهي عذاب هغوی ونیول په باوري ډول په دې کې یوه نښانه ده خو له هغوی نه زیاتره منونکي نه دي إن ربك لهو العزيز الرحيم وحقيقة دادة چستا رب لاسا هم دايا وخورا مهربان هم كذبت قوم لوط المرسلين دلوت قوم پیغمبران دروغ جنو گنل إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون هغه وخت یاد کړه چې د هغو ورورو لوط هغو ته ویلي وو آیا تاسې له خدایه نه ویرېږي انی لکم رسول امین زه ستاسې لپاره یو امانتګار پیغمبر یم فاتقوا الله واطیعون نو تاسې له الله نه ویرېږي او زما اطاعت وکړئ ما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين زل تاسنا بدي كار باندي دت أجرات وقتون كي نيم زما أجر خد الرب العالمين بزما ده أتأتون الذكران من العالمين آيا تاسنا نريل مخلوقنا ناري نوت ورزي وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون استاسي پا ميرمونو كي چه استاسي رب استاسي لپارة چه پيدا کري دي هغا پريك دي بلکه تاسي لحدا تير شوي خلق ياست قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين وغوی ویل ای لوطا که تا له دې خبرو لاس وانخیست نو کوم خلک چې زموږ له کلیو نه ویستل شوي دي په هغو کې به ته هم شامل کړی شي قال انی لعملکم من القالین هغو ویل کوم خلک چې ستاسې له کړو وړو څخه کرکجن دي زه له هغو څخه یم رب نجنی واهلی مما یعملون ای پروردگارا ما تا از ما کورنۍ ته د دوی له بدعملۍ څخه نجات راکړه فنجیناه و اهله اجمعین په پای کې موږ هغه او د هغه ټوله کورنۍ وژغورله الا عجوزا فی الغابرین پرته له یوې بوډۍ ښځې نه چې په بیرته پاتې کېدونکو کې وه ثم دمرنا الاخرین بیانو باقی پات خلق متباه کرد و امطرنا علیهم مطرا فساء مطر المنذرین او پر هغو مو یو ده شگو رختو کر دیر ناکار بارانو چی پر هغو ویرول شو و ورول شو ان فی ذالک لآیتا و ما کان اکثرهم مؤمنین په باوري ډول په دې کې یوه نښانه ده خو له دوی نه زیاتره منونکي نه دي وإن ربك لهو العزيز الرحيم او حقیقت دا دی چې ستا رب برلاسی دی او خورا مهربان هم كذب أصحاب الأيكة المرسلين د ایکا اصحابو یعنی ګڼ ځنګل خاوندانو پیغمبران دروغجن وګڼل إذ قال لهم شعيب ألا تتقون هغه وخت یاد کړه چې شعیب هغو ته ویلي وو آیا تاسې له خدایه نه ویرېږئ
إني لكم رسول أمين زيستاسل باري وامانت غير پیغمبر فاتقوا الله وأطيعون نو تاسل الله نويريغي يوزما اتعاتو كلي ما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين زب دي كاربان دي لتاسنة أجرت نغوارم زما أجر خد رب العالمين بزمده أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين پیمانی خیرده کوی او چا تا زیان ماره وی وزنو بالقسطات المستقیم پسمت رازو طول کوی او ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا في الارض مفسدين خلکو تا ده حقوشان کم مور کوی پزمکه که فساد مخبره وی واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين أو لهذا ذاتنا ويريغي چهذا تاسي أو پخواني نسلون پيدا کري قالوا إنما أنت من المسحرين وهو يوال تمهزي أو كودو لانده كرأي سرعي أو تنور هيت نئي مگر زمون پتير يو انسان وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين أو من خطابي خدر جنجنو كتريك تنهي فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين نپر من دا آسمان كما توتر وغرزوا قال ربي أعلم بما تعملون شعيب ويل زماء پروردگار پا غطبان دي پوهيگي چه تاسي كوي كذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم غوی دای دروغ جنو گانه پا پایی که پر حقو بانده ده چطری ورزی یعنی ده سوریا چون که ورزی عذاب را غیه و حقا ده دیری ویر اون که ورزی عذابو ان فی ذالک لآیتم و ما کان اکثرهم مؤمنین پا باوری رول پا دیکی و نخانه ده خلو حقون زیاتر منون که ندی إن ربك لهو العزيز الرحيم او حقيقة دادا چستا رب برلاس حمده وخورا مهربان هم وإنه لتنزيل رب العالمين دا قرآن دي رب العالمين لخوا نازل شوه ده نزل به الروح الأمين روح الامین یعنی جبرائیل ها غطا ترا ورائی دائی ترسو چی تده هغو خلکو تخووسی على قلبك لتكون من المنذرین چه ده خدای لخوا ده خدای ده بندگانو تنبیه کون کی دی بلسان عربی مبین پروخانا ترگند عربی جبکی او دمخ وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ كَنِي خَلْقُ بِكِتَابُونُ كَهَمْ دَاشْتَ وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً أَنْ يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي إِسْرَائِيلَ آیا دو دو یعنی دو مکی دو خلق لپارا دا یو نخانن ندا چی دو دو پا حقانیت بانده دو بن اسرائیل و علماء پوهیگی ولو نزلناه على بعض الاعجمین خود دوی تا صبح تر دیان دازی پوری دای چی که دا من پری و عجمی بانده هم نازل کرده وای فقرأه علیهم ما کانو به مؤمنین او دغه فصیح عربی کلام هغه دوی ته لوستلی او راولی وای بیا به هم دوی نو منلی کذلک سلکناه فی قلوب المجرمین
وهم دیر اول مونږ دغه ایمان نه راوړل د مجرمانو په زړونو کې ایښی دی. لا یؤمنون به حتى یروا العذاب الالیم. هغوی ورباندې ایمان نه راوړي تر څو پورې چې دردناک عذاب ونه ویني. فیأتیهم بغتة وهم لا یشعرون. بیا کله چې هغه په ناڅاپي ډول پر هغو باندې راځي. فيقولوا هل نحن منظرون. وهذا وقت يهوي وايي چه ايا اوس منتصم وهلت راكول كيداي شي. أفبعذابنا يستعجلون. نو ايا دوی زمون دا عذاب لپار بيرا كوي. أفرأيت إن متعناهم سنين. تا څه فکر کړی دی که مونږ دوی ته تر کلونو کلونو د مزو چرچو مهلت هم ورکړو. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. او بیا هماغه څه ورباندې راشي چې له هغه نه دوی ویرول کیږي. ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون. نو هغه د ژوند وسایل چې دوی ته ورکړل شوي دي دوی ته به څه په درد وخوري. وما اهلكنا من قرية الا لها منذرون. ګوره مونږ هیڅکله د کوم کلي خلک له دې نه پرته نه دي تباه کړي چې د هغو لپاره تنبیه کوونکي. ذکرا وما كنا ظالمین. نصیحت د حق ادا کوونکی موجود و مون ظالمان نو. وما تمزلت به الشیاطین. دا ترگن کتاب یعنی قرآن شیطانانو را اخیسته را غلی ندی. وما ینبغی لهم وما یستطیعون. ندا کار له غوسر ورده او نو غوی داسی کولیشی. إنهم عن السمع لمعزولون. وغي خوان دل أوريدلنا هم لري ساتل شوي. لا تدعو مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. إيه محمد لا الله سركم بل معبود مبلاك نانو تبا هم لسزا من دون كتخشي. وأنذر عشيرتك الأقربين. قل دير نجديخ قلوان ويروا. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. أول مؤمنان سخشكم كسان ستاپا يروي غوركري لهغو سرد توازو چلندوكرا. فإن عصوك فقل إني بريء من ما تعملون. خو که هغوی ستا نافرمانی وکړي نو هغو ته ووایه چې څه کوئ زه ورڅه خبریزه ما یم. وتوکل علی العزیز الرحیم. او په هغه برلاسي او رحمت والا باندې توکل وکړه چې الذی یراک حین تقوم. تا په هغه وخت کې ویني چې ته عبادت ته پاڅیږي. وتقلبك في الساجدين. او په سجده کوونکو کې ستا بدلیدل را بدلیدل یعنی لکه قیام سجده او داسې نور ګوري. انه هو السميع العليم. هغه د هر څه اورېدونکی او په هر څه پوهېدونکی دی. هل انبئكم على من تنزل الشياطين. ای خلکو آیا زه تاسې ته وښیم چې شیطانان په چا باندې نازلیږي. تنزل على كل افات اثيم. هغه په هر دروغ جوړوونکي بدکار باندې نازلیږي. يلقون السمع واكثرهم كاذبون. د اورېدو خبرې په غوږونو کې پوکوي یعنی غوږ نیسي او له هغو نه زیاتره دروغجن وي. والشعراء يتبعهم الغاوون. پیغمبر شاعر نه دی پاتې شول شاعران په هغو پسې غولیدلي ګمراه شوي خلک ځي.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون بايتن نويني چه غوي پا هر ناو كي سرگردان دي وأنهم يقولون ما لا يفعلون او داس خبري كوي چه عملي كوي نه إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون پرتا له هو کسانو چې ایمان را وړ او غوره عملونه یې وکړل او الله یې ډېر یاد کړ او کله چې پرې ظلم وشو نو له خپل ځان نه یې دفاع وکړه او ظالمانو ته به ډېر ژر معلومه شي چې هغوی له څه سرنوشت سره مخامخ کیږي